نحمده ونصلي على رسوله الكريم. رونو خويندو مشيرانو كشيرانو، السلام عليكم ورحمة الله. ڈاکٹر سمیع اللہ، اسسٹنٹ پروفیسر، چلڈرن اے وارڈ، ایم ٹی آئی ریڈنگ اسپتال، تاسو سره خبرې کوي او څنګه چې موږ وقتاً فوقتاً تاسو سره خبره کوو د مختلف مسلو باره کې د ماشومانو، ورته موږ د اسپیشلټی چې دا د ماشومانو ده. نن موږ د ماشومانو یو داسې مخصوص ټاپک باندې چې هغه ډېر اهم دی، خو د پریشانۍ والا د ټینشن والا نه دی، خو خلک ډېر پریشان وي، هغې باره کې به خبره کوو تاسو سره، هغې باره کې به تاسو سره خبره کوو. او دې نه مخکې زه به دا وویل وغواړم څنګه چې تاسو ته په د سکرین هم راځي، زموږ نمبر چې د جمعې په ورځ د شپې 8 نه تر 9 پورې تاسو ما سره ډایرک پوښتنه کولی شئ، د دې بیمارۍ نه علاوه هر قسم مسئله د ماشومانو صحت لحاظ سره، او تاسو ذهن کې څه سوال راځي نو مره براه راست پوښتنه کولی شئ. دا زما اسسټنټ دید دوه کسان د دې نمبرې دي، نو چې هر کمې تاسو ملاو کې انشاء الله تعالی تاسو ته به چې موږ څومره کولی شو تاسو سره به رابطه کوو. او دې نه علاوه زموږ د کلینک ټایمنګ هم تاسو ته راځي 4 نه تر 8:30 پورې، زموږ ګلارج کې 2 نمبر کمره د او پی ڈی کې، نو دې کې تاسو راتلی شئ. او پی ڈی هم زما د منګل پور او پی ڈی هغې کې هم راتلی شئ. او اوس دا موضوع طرف ته راځو، هغه کې چې لکه ماشومانو کې د دستونو بیماریانې ډېرې زیاتې عام دي، او یو هیزایی یو لکه پخوانی دستونه شي، خو زموږ خاص موضوع نن دا ده چې هغه دستونه چې ماشومانو کې عام دي خو د پریشانۍ وجه په هغې کې نشته. موږ او پی ڈی کې ډېر زیات ګورو، میندې او پلاران راځي او ډېر زیات پریشان وي، بلا شي ټیسټونه هم کړي او الټراساؤنډونه هم کړي، وایي دستونه ښه کېږي نه، خو هغه صرف د خوراک کې لږ پرهیز اخوا دیخوا کولو سره هغه لپک ټیکي، هغې باندې خبره کوو دا دستونه څه شی دي او د دې کې پریشانۍ خبره بیا کله راتلی شي او دې سره کول څه غواړي. دا دستونه چې کم دي چې دا موږ خبره کوو، دا د شپږ میاشتو نواله تر 500 کلو ماشومانو کې عموماً کېږي، د ورځې 450 نواله تر 100 پورې د ورځې دستونه کوي او د اوبو په شانې. او خو دې کې خبره د دې تشخیص ته پر دا ده چې دې کې ماشوم وزن نه کموي، او بل دا دای دا د ورځې کوي د شپې نه کوي، او بل دای چې دې سره ماشوم کې د اوبو کمی نه راځي، او دې سره تب هم به نور څه مسله نه وي. دې کې صرف دای چې دا ماشوم کې د خوراک هغه کله کله دې کې داسې خلک راشي چې څه وخوري ژوندۍ ته راوځي، نو دې کې دا کولمو چې کوم حرکت دی هغه لږ زیات شي، دا خوراک ته ډایرک وځي، ځینې خلک راشي چې څنګه خوراک وکړي لاندې ته وځي، نو دا د دې علامات دي د دې دستونو. دې کې موږ خلک ګورو دومره پریشان وي، راشي ایمرجنسی ته به هم راشي چې ډریپ وخېژاو، استنو لګاو، او پی ڈی ته به هم راشي چې الټراساؤنډ کوو، ټیسټونه کوو، هیڅ هم ضرورت نشته دی دې کې د پریشانۍ، هیڅ ضرورت نشته دی. دا د دې خپل عمر دی، دې نه وروسته خپل ټیکي هو دې کې لږ څو خبرې دي هغه تاسو ته وروسته کوم. دې نه مخکې تاسو ته دا وایم چې دې کې د پریشانۍ خبره اله ده چې دې کې کله ماشوم ته تبه کېږي یا وزن کمیږي یا دستونو کې وینه راشي یا ورسره الټۍ کوي یا دا ماشوم نه بی اختیار ځي او پوهیږي نه کپڑې څخا کوي، دا څو خبرې دا د پریشانۍ خبره دي. بیا ډاکټر سره رابطه کوي او کا ډېر پریشانه وي خپل تاسو تسلی والا کوم ډاکټر وي په اول ځل هغې سره رابطه وکړي چې هغه تاسو پوه کړي چې دا دغه بیماری ده، لکه میډیکل ټرم کې دیتا ټاډلر ډایریا وایي، ټاډلر دې عمر ماشومانو ته وایي، دا یو کال نه څلور کلو ماشومانو پورې، نو خو دا ایج دا عمر دا د دې لپاره شپږ میاشتو نه 50 کلو پورې دی، نو دې کې دا ماشوم وزن نه کمیږي. او دې لپاره کول څه غواړي، دوای نه پکې څه رول نشته دی، او ټیسټونو پکې څه ضرورت نشته دی، او دا ډریپونو د انجکشنو خو پکې بالکل تا ستوک نه جوړیږي. دې کې صرف دا کول غواړي چې ماشوم ته فلوئډ یعنی جوسونه یا چې کم د سکلو سیزونه دي دا لږ کمول غواړي. په شپه ورځ کې داسې ماشومانو ته د یو کیلو حساب سره په 100 سی سی یا نیمه پیاله نه زیات دا سیزونه نه ورکول پکار، د سکلو ور سیزونه، او جوسونه بالکل نه ورکول پکار. جوسونه خو اسیم د کال نه وړو ماشومانو ته بالکل ریکمینډډ نه دي، په یو صورت کې نه دي ورته پکار، خو د کال نه والله تر 50 کلو ماشوم ته هم په شپه ورځ کې چسکی ډېر زیات دغه یو پیاله نه زیات نه پکار. او بل دغه کې خوراک کې
لگ غوڑ سیزونا زیاد پکاری لگا ملائی شوا ناشتے کے یا پراٹا شوا یا کچھ شو یا دا غوڑ سیزونا او دا پروٹین والا چا کم سیزونا دی لگا دالونا شو لوبیا شوا غوخا شوا اگری شوا دا سیزونا ور لخ دی او دا جوسونا کم فروٹ سوم خدی خو فروٹ جوس نہ دیکھا او کول ڈرنکس او شربتونا او چائے دا سیزونا بندول غواڑی او دے مینجمنٹ سارا اکثر مشومان ډیر زیات امپروو شي مکمل خنه چې خلک گزاراو کی یعنی 50-60% دے سارا گزاراو شي او دین علاوہ کبیا هم دغه پریشانه خبرې یوزل خپل کوالیفایډ چلڈرن اسپیشلسٹ رہتا سو ربیتا قول سے چاہا تھا سپوئی کی نو دا با ان شاء اللہ تاسو تسلی ہوشی بیا دا پریشانی خبر نشتہ دین علاوہ دا دستون لحاظ سره زما یو بل خبر چمنگ تا عموماً خلق راضی او کئی چیز منگ دا معشوم غخون روباسی او غیر سره دستون کی گی دا دے سا ایس سائنسی بنیاد نشتہ دے معشوم بس دے دوران کے لگ صفائی کول واڑی والے چے دا غخون روزی نو ہر سخل توری تازہ تازہ غخون روزی نو دے نا احتیاط پکار دے نور دا غخون سارا سے تعلق نشتا دے او اکثر دستونا اگا چے دیر زیاد دا ابو کمی پکے نہیں بس صرف وارس ورلا ورکوائی نور سم مسئلہ نہیں ہاں چکر ڈیر زیاد الٹائی کے یہ ڈیر زیاد دا ابو کمی راشی حیزا گوندے ہوشی نو بیا ڈاکٹر تازائی مونگ گور زمونگ دے امرجنسی کے دمرا زیاد ترش جوڑ سی دا دے ہو جنا چے ہر سلے راجی ڈریپ اور ڈریپ ڈریپ دمرا خش ہے نہ دے چاہ دے ضرورت یہ ڈاکٹر پر خبرہ اعتماد گوائی او آغا منی چاہ دے ضرورت نہیں نو پہ اصرار مکوائی او چاہ دے ضرورت یہ غینہ بے انکار مکوائی جزاکم اللہ خیر